اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ د TLP یونټ نمبر 6 وایو نیډ اسسمنت. دا یونټ د ایگزام حواله سره ډیر زیات امپورټنت دی. کتا سره 2015 نو واخلا د 2024 پورې پاست پیپر وګوري نو تاسو ته د نیډ اسسمنت یونټ نه ډیر زیات MCQs ملاوي شي. د نیډ اسسمنت سلایډ چې دی د عمران وحید سیب سلایډ دی خیبر میډیکل یونیورسيټي پېښور. راځو نیکسٹ سلایډ کې د نیډ اسسمنت ابجیکټیوز وایو چې دا نیډ اسسمنت څه شی دی. نیډ اسسمنت موږ ول سټډي کوو صحیح ده. نو راځو نیکسٹ سلایډ کې ابجیکټیوز ته. ابجیکټیوز دی by the end of the class the student will be able to define need assessment. ګوره اول ضروری دا ده چې موږ وپیژنو چې دا need assessment دی څه شی صحیح ده. discuss the phases of need assessment. د need assessment بیا phases دي. دا phases ډیر زیات امپورټنت دي دا په پیژندل غواړي. compare the type of need assessment. د need assessment بیا further types دي مختلف دا به سټډي کوو. discuss the importance of need assessment in developing program. دا objectives ومون کلیر کوو. list the important element in reporting the need assessment. راځو next slide ته د introduction نه start کوو. next slide. په دې introduction slide کې ومون په درې سيزونو باندې concept کلیر کوو. په first number باندې دی need، په سیکنډ نمبر دی want، په تھرډ نمبر دی ډیزایر. په دې درې ټرمز کې به په تاسو و پیپر کې کنفیوز کوي صحیح ده. په دې کې MCQs جوړي او کنفیوژن په دې کې پیدا کوي. نو په دې خپل کنسپټ کلیر کوو. په فرست نمبر دی موږ سره نیډ. نو ګوره دوی د نیډ ډیفینیشن کړی دی دا په پیپر کې مراغلیو چې نیډ از سمثینګ نیسیسری without which we cannot survive. دی په ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې په نیډ کې موږ سره هغه سره راځي چې دا غي نه بغیر زموږ سروایو امپاسیبل وي. موږ ژوندۍ نشو پاتې کېدی. نو دا موږ سره راځي په نیډ کې. اگزامپل ورکړي دي ایر، فود اینڈ واټر. دا داسې څیزونه دي چې د دې نه موږ بغیر سروایو نشو کولی. د دې لپاره موږ څه استعمالوو نیډ. په سیکنډ نمبر باندې دی موږ سره وانټ. وانټ څه ته ویل کېږي؟ وانټ ویل کېږي چاهنا ته. نو ګوره دوی ډیفینیشن کړی دا وانټ چې وانټ از یوزډ فار سمثینګ ایٹ شارټ ټرم. دوی وایي چې وانټ موږ د هغه څیز لپاره استعمالوو چې هغه موږ ته په شارټ ټرمز کې پکار وي. شارټ ټرم مطلب ودن منټس موږ وایو چې دا د موږ ته ملاو شي. اگزامپل ورکړی دی I want to buy this ins right now. اوس په تاسو وایي چې دا ins څه ته ویل کېږي. نو ګوره ins ټرم موږ استعمالوو د ریسټورنټ لپاره. ins ټرم استعمالیږي د هوټل لپاره صحیح ده. نو دوی په وانټ کې اگزامپل ورکړی دی I want to buy this ins right now. زه دا هوټل دا ins اخیستل غواړم، خریدول غواړم صحیح ده. نیکسٹ اگزامپل دی ورکړی دی I want a cheeseburger right now. د داسې قسمه ضرورت لپاره موږ څه کوو وانټ په استعمالو چې زه اوس برګر خوړل غواړم، ما ته چیز برګر پکار دی صحیح ده. نو دا موږ سره راځي په وانټ. اوس کنسپټ څه دی؟ وانټ او په نیډ کې ډیفرنس څه دی؟ نیډ او په وانټ کې ډیفرنس دا دی چې نیډ به موږ د هغه څیز لپاره استعمالو چې د هغې نه بغیر زموږ سروایو امپاسبل وي، هغه نیسسري وي ډېر زیات. وانټ په موږ هغه څیز لپاره استعمالو چې هغه موږ ته په شارټ ټرمز کې پکار وي، ودن منټس پکار وي، موږ ته په لږ ټایم کې پکار وي صحیح ده. نو دا د دې دوانو کنسپټ شو. په تھرډ نمبر باندې موږ سره ټرم دی ډیزایر. دا ډیزایر څه شی دی؟ ا هایر لیول اف وانټ. دا ډیزایر موږ سره وانټ دی خو د ډیزایر د دې وانټ نه د انټنسټي سیوا ده. په دې وجه دی وی چې ا ډیزایر از ا هایر لیول اف وانټ. د دې مطلب دا دی چې د وانټ نه د ډیزایر د انټنسټي سیوا ده لګا صحیح ده. یو کین سی یوز فار لانګ ټرم او ډیزایر به مونږه د خپل لانګ ټرم خواهشات د لپاره استعمالو، د لانګ ټرم ضرورت د لپاره به استعمالو. لیټ سپوز اگزامپل تاسو درکړی دی I desire that my family is happy and successful. زما دا خواهش دی چې زما فیملی دی سکسسفل وي، کامیاب وي او خوشاله دی اوسي. نو دا څه قسمه ډیزایر دا موږ سره په لانګ ټرم کې استعمالي او داسې ضرورت د لپاره موږ څه استعمالو ډیزایر ورډ صحیح ده. نیکسٹ اگزامپل ورکړی دی مای ډیزایر از ټو گو فار ورلد ټور. زما خواهش دا دی چې زه د ورلد ټور وکم. ورلد ټور مطلب دا زه د ټول دنیا چکر ولګم. نو دا موږ سره په ډیزایر کې راځي ځکه چې دا موږ سره په لانګ ټرم کې راځي صحیح ده. نو په وانټ او په ډیزایر کې ډیفرنس دا دی چې وانټ موږ د شارټ ټرم لپاره استعمالو، ډیزایر موږ د لانګ ټرم لپاره استعمالو. د ډیزایر لپاره زه بل اگزامپل درکوم چې I want to meet with رونالډو. زه غواړم چې زه د رونالډو سره ملاو شم. نو دا څه شو؟ دا زما ډیزایر شو صحیح ده. دا زما وانټ نه دی نه دا زما نیډ دی. I want to meet with رونالډو دا زما ډیزایر دی، دا زما لانګ ټرم پلان دی صحیح ده. راځو نیکسٹ سلایډ ته. په دې سلایډ کې موږ نیډ،
وانټ او په ډیزایر باندې خپل کنسپټ کلیر کو. نیکسٹ سلاید. په دې سلاید کې موږ د نیډز اسسمنٹ پراپر ډیفینیشن وایو. A needs assessment is a process for determining needs and priorities for a particular population cohort. نو دا خبر یاد ساتئ چې کوهورټ ویل کیږي یو ګروپ اف پیپل ته چې د هغوی سیم لیوینګ کریکټریسټکس وي، د هغوی طور طریقې یو شان وي، داسې ګروپ اف پیپل ته ویل کیږي کوهورټ. نو په ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې نیډ اسسمنټ موږ سره یو پروسس دی، یو طریقه کار دی چې د دې پروسس په ذریعه موږ د یو پرټیکولر پاپولیشن نیډز ډیټرماین کوو او هغه نیډز بیا پریورټایز کوو. ډیټرماینینګ د نیډ مطلب دا چې دا پرټیکولر پاپولیشن د کوم ضرورتو سره دی، د دوی نیډز دي او هغه نیډز بیا پریورټایز کول. پریورټیز مطلب دا چې په فرست نمبر د پاپولیشن کوم نیډ پوره کېدل پکار دي، په سیکنډ نمبر د پاپولیشن کم نیډ پوره کېدل پکار دي، په تھرډ نمبر د پرټیکولر پاپولیشن کم نیډ پوره کېدل پکار دي. د پروسس ته ویل کېږي نیډز اسسمنټ. بیا ورې په ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې نیډ اسسمنټ موږ سره یو پروسس دی چې د دې پروسس په ذریعه موږ د یو خاص آبادی نیډز موږ ډیټرماین کوو، معلومو او هغه نیډز ته بیا پریورټیز ورکوو چې په فرست نمبر کم نیډز پوره کېدل پکار دي، په سیکنډ نمبر کم نیډ پوره کېدل پکار دي او په تھرډ نمبر د پرټیکولر پاپولیشن کم نیډ پوره کېدل پکار دي. د پروسس ته ویل کېږي نیډز اسسمنټ. دا د دې کنسپټ دی. په دې نیډ اسسمنټ باندې زه تاسو ته اگزامپل در کوم د فلسطین. صحیح ده. اوس که موږ د دې فلسطین نیډز معلومو چې آیا د فلسطین خلکو ته فوډ ملاویږي که نه ملاویږي، آیا د فلسطین خلکو ته پراپر کلین واټر ملاویږي د ډرینکینګ دپاره که نه ملاویږي، آیا د فلسطین د ماشومانو ته فرست ایډ ملاویږي که نه ملاویږي په هاسپټل کې، آیا د فلسطین خلکو ته هومز ملاویږي که نه ملاویږي، آیا د فلسطین خلکو ته شیلټر ملاویږي که نه ملاویږي، د رهن سهن ځای د دوی شته که نشته. اوس که موږ د فلسطین د خلکو دا نیډز معلومو، صحیح ده، نو د نیډز معلومولو د پروسس ته ویل کېږي نیډ اسسمنټ. دا د نیډ اسسمنټ پراپر ډیفینیشن دی او پراپر کنسپټ دی. صحیح ده. Need assessment definition number 2 وایو. A need assessment can also be a process for identifying gaps between the current conditions and desired condition. دوی په ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې نیډ اسسمنټ موږ سره یو پروسس دام دی چې د دې په ذریعه موږ د کرنٹ کنډیشنز اینڈ ډیزایر کنډیشن په منځ کې موږ ګیپ آئیډینټیفای کوو. د پروسس ته ویل کېږي نیډ اسسمنټ. نو ګوره په دې نیډ اسسمنټ باندې د ډیفینیشن باندې زه تاسو ته یو اگزامپل در کوم نو تاسو په دې ډیفینیشن باندې کنسپټ کلیر شي چې په دې ډیفینیشن کې څه خبره کوي. لیټ سپوز تاسو یې په 5th سیمستر کې دا تاسو د کرنٹ کنډیشن BSN ډیګري دا ستاسو د ډیزایر کنډیشن. نو په ډیډ اسسمنټ کې خبره دا کوي چې دا موږ سره یو پروسس دی چې موږ د دې 5th سیمستر نه د کرنٹ کنډیشن نه ډیزایر کنډیشن په منځ کې موږ دا ګیپ آئیډینټیفای کو، موږ دا نیډز معلوم کو، هغه نیډز موږ بیا پریورټایز کو او د دې لپاره باقاعده پلانینګ کو. د پروسس ته ویل کېږي نیډ اسسمنټ. بیا ورې په ډیفینیشن نمبر 2 کې دا خبره کوي، تاسو ته ما اگزامپل درکو چې تاسو یې په 5th سیمستر کې دا تاسو د کرنٹ کنډیشن BSN ډیګري دا تاسو د ډیزایر کنډیشن. نو د کرنٹ کنډیشن او ډیزایر کنډیشن په منځ کې چې دا کم ګیپ دی د دې آئیډینټیفای کولو لپاره کم نیډز دي د دې آئیډینټیفای کولو لپاره دا کم نیډز چې دي دا پریورټایز کولو لپاره چې کم پروسس دی کم پروسس موږ اپناوو دې ته ویل کېږي نیډ اسسمنټ. د کرنٹ کنډیشن او ډیزایر کنډیشن په منځ کې چې دا کم ګیپ دی دا آئیډینټیفای کولو لپاره کم پروسس اپناویږي دې ته ویل کېږي نیډ اسسمنټ. صحیح ده. نو دا د نیډ اسسمنټ پراپر کنسپټ دی. راځو نیکسٹ سلایډ ته. وای نیډ اسسمنټ. په دې سلایډ کې به وایو چې موږ نیډ اسسمنټ ولې کوو، موږ ته د نیډ اسسمنټ ولې ضرورت دی. نو دې انسر زه تاسو ته درکړي. فرست نمبر دی نیډ اسسمنټ آر ان امپورټنٹ پارٹ اف اینی پلانینګ پروسس. ګوره دلته کې به تاسو وایي چې پلانینګ پروسس د مقصد څه دی. لیټ سپوز ایز ا کمیونټي نرس تاسو په یو کمیونټي کې هیلث ایجوکیشن لپاره پلانینګ کوئ، یا لیټ سپوز تاسو یو کمیونټي کې د ډیزاستر منیجمنٹ لپاره پلانینګ کوئ، یا تاسو په یو کمیونټي کې د ویکسینیشن لپاره پلانینګ کوئ. نو داسې قسمه پلانینګ پروسس کې د نیډ اسسمنٹ امپورټنٹ رول دی. یو انسر دا شو. دویم نمبر انسر څه دی؟
they help to gain a comprehensive picture of the health problem in the community. بل د need assessment اهمیت دا دی چې دا موږ ته په یو کمیونټي کې هیلث پرابلم کمپریهنسیو پکچر راکړي چې دا کمیونټي د کم هیلث پرابلم سره پیش کیږي د کمیونټي د کم هیلث پرابلم راځي دا غي باره کې موږ ته انډرستانډینګ راکړي سیدا to guide planning and delivery of health intervention for that community او the community ته چې کوم پرابلم دی د دې په انټرونشن کې موږ سره د need assessment ډیر امپورټنت رول دی. There are number of element involved in need assessment process. تاسو ته چې کله تاسو یو need assessment کوئ نو په دې need assessment کې موږ سره مختلف elements دي. element مطلب مختلف steps دي. هغه کې دي such as data collection first number step show, community consultation the second number step show, data analysis third number step show, communication and consistent building. دا 5 steps دي د دې 5 step په ذریعہ به مونږه need assessment کوو او دا step 1 data collection, step 2 community consultation, data analysis, communication, consensus building دا 1 by 1 لاندې سلاید کې راځي دا په ډیټیل سره وایو. راځو نیکسٹ سلاید ته. په دې سلاید کې مونږ ویله چې موږ need assessment ولې کوو صحیح ده. راځو نیکسٹ سلاید ته. Undertaking need assessment. There are two main stages in need assessment. په need assessment کې موږ سره دوه main stages دي. په first number دی identifying the priority health issue. اوس پتا سوای چې identifying the priority health issue څه مقصد دی نو لیټ سپوز تاسو په یو کمیونټي کې need assessment کوي د health issues باره کې چې دا کمیونټي د کم health issues نه سفر کیږي نو لیټ سپوز په هغه کې تاسو سره issues رااله چې په کمیونټي کې موږ سره ډایریا ده صحیح ده په کمیونټي کې موږ سره فلوم ډیره کامن ده په کمیونټي کې موږ سره کینسر هم ډیر زیات کامن دي په کمیونټي کې موږ سره ډایبیټیز هم ډیر زیات کامن دي لیټ سپوز دا health issues رااله نو تاسو ته په سټیج 1 کې وایي چې آیډنټیفاینګ د پریارټي هیل ایشو د دې مقصد دا دی چې په دې کې موږ هغه ایشوز پریارټي هغه ایشوز ته پریارټي ورکو چې دا غینه کمیونټي سفر کیږي سیوا دا غینه کمیونټي ته تکلیف ډیر وي بیا وري آیډنټیفاینګ د پریارټي هیل ایشو مقصد دا دی چې په دې هیل ایشوز کې موږ هغه ایشو رالو هغه ایشو بس سټډي کو هغه ته پریارټي ورکو چې دا غي د وجه کمیونټي ته تکلیف ډیر وي صحیح ده په سټیج 1 کې موږ دا کو په سټیج 2 کې بس کو انالیسس اف د پریارټي هیل ایشو اوم دا کم ایشو ته چې موږ پریارټي ورکو لیټ سپوز موږ ډایریا راواغسله چې د ډایریا د وجه کمیونټي ته مسله ډیره ده دې ته موږ پریارټي ورکړله په سټیج 1 کې نو په سټیج 2 کې موږ څه کوو انالیسس اف د پریارټي هیل ایشو دا ډایریا دا هیل ایشوز د دې انالیسس به موږ کوو انالیسس څه ته ویل کیږي د انالیسس مقصد دا دی چې د ډایریا پرایمری فیکټرز کم دي د دې ډایریا سیکنډري فیکټرز کم فیکټرز دي د دې ډایریا ډایټري فیکټرز کم دي د دې ډایریا جینیټک فیکټرز دي د دې ډایریا کازینګ فیکټرز دي د دې ډایریا risk factors دي صحیح ده نو آیډنټیفاینګ د پریارټي هیل ایشوز د دې مقصد دا دی چې هیلث ایشوز په کمیونټي کې موږ سره ډیر راشي خو موږ به هغه هیلث ایشو ته پریارټي ورکو چې دا غینه کمیونټي سفر کیږي سیوا صحیح ده بیا په سټیج 2 کې څه کوو انالیسس وکړو دا هیلث ایشو کومه ایشو ته چې موږ پریارټي ورکړل دا غي به انالیسس کوو انالیسس بسنګ کوو لیټ سپوز موږ ډایریا ته پریارټي ورکړه نو دې انالیسس به موږ دا کوو چې په دې ډایریا کې موږ سره پرایمری فیکټرز دي سیکنډري فیکټرز دي اسوسییټډ فیکټرز دي کازینګ فیکټرز دي ریسک فیکټرز دي جینیټک فیکټرز دي ډایټري فیکټرز دي نو دې ته ویل کېږي انالیسس صحیح ده نو په سټیج 1 کې به موږ پریارټي ورکو هیلث ایشو ته او په سټیج 2 کې به دا ایشو بیا انالیسس کوو نو دا موږ سره دوه مین سټیجز وو د نیډ اسسمنت راځو نیکسٹ سلاید ته فریم ورک فار نیډ اسسمنت کله چې موږ په یو کمیونټي کې نیډ اسسمنت کوو چې دا کمیونټي د کم هیل ایشوز سره ده په دې کمیونټي کې کم ډیزیزز کامن دي د کمیونټي دا پیپل کم یو ډیزیز ډیر زیات پیس کوي د کم ډیزیز نه دوی ډیر زیات نقصان دی صحیح ده نو دې لپاره دا موږ سره یو فریم ورک دی فریم ورک فار نیډ اسسمنت په دې فریم ورک کې موږ سره 9 سټیپ دي فرست نمبر سټیپ دی کنسلټیشن पर सेकंड नंबर दे डेटा कलेक्शन थर्ड नंबर दे प्रेजेंटेशन ऑफ फाइंडिंग फोर्थ नंबर दे डिटरमाइनिंग प्रायोरिटीज लिटरेचर रिव्यू डिस्क्राइब द टारगेट ग्रुप
exploring the health problem, analysis the factor contributing to the health problem, reassess the strengths community resources. صحیح ده دا 9 steps دي دا به 1 by 1 په سلاید کې وایو. لاندې راځو کنسلټیشن ته چیرې په دې فریم ورک کې دا کنسلټیشن څه شی دی. صحیح ده راځو نیکسټ سلاید ته. نیکسټ سلاید په دې سلاید کې سټپ نمبر 1 وایو کنسلټیشن. نو اوس په تاسو وایي چې کنسلټیشن څه ته ویل کیږي. نو د کنسلټیشن مقصد دی بحث کرنا. کنسلټیشن ویل کیږي باتیں کرنا. کنسلټیشن ویل کیږي گفتگو کرنا تا. صحیح ده. نو کنسلټیشن مونږ سره یو داسې سټپ دی چې په دې کې مونږ کمیونټي ته لاړ شو او د کمیونټي خلکو نه مونږ تپوسونه کوو چې په دې کمیونټي کې کم ډیزیزز کامن دي، په دې کمیونټي کې کم هیلث ایشوز دي، په دې کمیونټي کې د خلکو نیډز کم نیډز دي. صحیح ده. په دې کمیونټي کې کم پرابلم نه خلک ډیر زیات تنگ دي. صحیح ده. نو دا یو داسې سټپ دی چې په دې کې مونږ د کمیونټي خلکو سره خبرې کوو. صحیح ده. نو ګوره دوی ډیفینیشن کړی دی چې this step involve going out and talking to the people living and working in the community. دوی وایي چې د کنسلټیشن موږ سره یو داسې سټپ دی چې په دې کې موږ کمیونټي ته ځو او د کمیونټي خلکو سره خبرې کوو. صحیح ده. دا خبرې موږ ولې کوو؟ to gain some insight into issues and concern. چې موږ ته پته ولګي چې په دې کمیونټي کې خلکو ته کم ایشوز دي، کم پرابلم دی فیس کوي، کم کنسرن مطلب پرابلم دی. صحیح ده. that are important to those who may receive a particular services or initiative. چې موږ ته پته ولګي چې دا ایشوز چې کوم دي دا پرابلم دي د دې لپاره څه پرټیکولر سرویسز اغوستل شوي دي کنه دي کني اغوستل شوي چې دا غي لپاره موږ هیلث انټرونشن والو دا غ ډیزیز لپاره موږ سټیپس والو دا غ هیلث ایشوز موږ ختم کو دا غي لپاره انیشیټیو واخلو دا غي لپاره پلانینګ وکړو. صحیح ده. بل خبر دوی کوي when undertaking this consultation it is important to find out. تاسو دا وی چې کله تاسو دا کنسلټیشن کوي د کمیونټي سره بحث کوي دا غونه کوېسچن کوي دا غوي سره خبرې کوي نو تاسو بر دې درو خبرو یاد ساتئ. فرست نمبر سره what the main health problem are concerned on. تاسو په کنسلټیشن سټیج کې دا خبره یاد ساتئ چې په دې کمیونټي کې کم هیلث پرابلم دي، کم کنسرن دي، کم مسلې دي خلکو ته. سټپ نمبر 1 بس تاسو دا وی. دویم به کوم خبره تاسو یاد ساتئ. دویم خبره دا what the health worker thinks. آیا د دې سنټنس مقصد دا دی چې کمیونټي نرسز به د دې پرابلم باره کې سوچ کوي، کمیونټي فارماسست په سوچ کوي، هیلث ورکر کې راځي، کمیونټي ډاکټرز به د دې هیلث کنسرن د دې هیلث ایشوز باره کې سوچ کوي. what the health worker think. د دې مقصد دا دی چې د کمیونټي کې چې دا کم هیلث ایشوز دي، کم پرابلم دي، کم نیډ دي د دې باره کې د هیلث ورکر څه سوچته، د کمیونټي نرسز څه سوچته، د کمیونټي ډاکټرز بس کوي، کمیونټي فارماسست پر دې لپاره څه انیشیټیوز اخلي. 3 نمبر خبره موږ دا یاد ساتو what group are experience these problem. په دې کمیونټي کې کوم ګروپس دا پرابلم فیس کوي. آیا دا چلډرن ته دا پرابلم دی کدا د مسلې چې په دې کمیونټي کې دي دا ایشوز دي دا نیو نیډز پیش کوي، دا کم پرابلم هیلث ایشوز چې دي آیا دا اولډ ایج پیش کوي کدا میډل ایج کې دي دا پرابلم کدا ایډلټ کې دي. what group are experience these problem. مقصد دا دی چې په دې کمیونټي کې کم ایشوز دي، کم کنسرن دي، آیا دا اولډ ایج کې دي کدا په نیو نیډز کې دي کدا ایډلټ ایج کې دي کدا په پری سکول ایج کې دي کدا په ایډلټ سټیج کې دي. what group are experience these problem. مقصد دا دی. سیدا نو کنسلټیشن موږ سره یو داسې سټپ دی چې په دې کې موږ کمیونټي ته ځو، د کمیونټي خلکو نه تاسو کوو چې تاسو پرابلم سری، تاسو کم ډیزیز پیش کوي، د کم پرابلم د وجه خلک ډیر مري. صحیح ده. تاسو نیډ سدي، تاسو ضرورت پوره کیږي کنه پوره کیږي دا دې سټیج ته ویل کیږي کنسلټیشن. راځو سټپ 2 ته. صحیح ده. نیکسټ سلاید. په دې سلاید کې سټپ نمبر 2 وایو ډیټا کلیکشن. نو ګوره دوی د سنټنس کې دا خبره کوي there are many existing source of information you can choose from depending on what you are searching. دوی په سنټنس کې دا خبره کوي چې دا ډیپند کوي چې په یو کمیونټي کې ته سرچ کیسه. لیټ سپوز که تاسو په یو کمیونټي کې هیلث ایشوز معلومول غواړئ یا ډیزیزز معلومول غواړئ نو دې باره کې تاسو په دې کمیونټي کې ایگزیسټنګ سورس اف انفارمیشن موجود دي او هغه څه دي پرایمري هیلث کیر سیټینګ دي، سیکنډري هیلث کیر سیټینګ دي،
ټرشري هیلث کیر سیټینګ دی چې دا مونږ ته د ډیزیزز د هیلث ایشوز باره کې ډیټا پرووایډ کوي او دا موږ سره ایگزیسټنګ سورس اف انفارمیشن کې راځي. صحیح ده. دویمه خبره دوی کوي collecting data provide critical information on the makeup and composition of your target population. دی وی چې د ډیټا کلیکشن فائدہ دا ده چې دا ته critical information درکې ستاسو ټارګټ پاپولیشن باره کې چې ستاره پاپولیشن د میک اپ باره کې سره پاپولیشن د کمپوزیشن باره کې چې زما د ټارګټ پاپولیشن دی کې کم خلک دي اولډ ایج خلک پکې څومره دي سیدا ایډلټ خلک پکې څومره دي بیماران خلک پکې څومره دي هیلدی پیپل پکې څومره دي سیدا د ته ویل کېږي میک اپ اینڈ کمپوزیشن اف د ټارګټ پاپولیشن. نو دی وی چې د ډیټا کلیکشن فائدہ دا ده چې دا ته کریټیکل پاپولیشن critical information درکې ساده ټارګټ پاپولیشن باره کې چې کوم پاپولیشن ته سټډي کې. بل فائدہ ساده د پاپولیشن هیلث اینڈ یوز اف هیلث سرویسز او د ډیټا کلیکشن بل فائدہ دا ده چې تاسو د پاپولیشن هیلث خي چې زما د کمیونټي د پاپولیشن دا هیلث دی کنه دی ان یوز اف هیلث سرویسز او آیا زما د ټارګټ پاپولیشن دا هیلث انټرونشن کوي کنه کوي آیا دا هیلث سرویسز استعمالي کنه استعمالي. صحیح ده. Third number خبره دوی کوي after reviewing existing data you will be in a position to make decision about any additional data which you may need to collect by yourself. دوی چې کله تا existing source of information existing data ته study کی. صحیح ده. نو ته په دې پوزیشن کې راشي چې ته بیا ډیسیژن علي چې آیا دا existing data دا زماره د ریسرچ د پاره زماره د سټډي د پاره کاپی دا کنه د کاپی کپرس کا ایگزیسټنټ ډیټا تاسو سره کم ده نو ته به نور ډیټا بیا خپل کلیک کی داغه باره کې already existing data باغه د هیلث ایشوز د ډیزیز باره کې تاسو انفارمیشن درکې پرز کا ایگزیسټنټ ډیټا موجود و کم و یا موجود نه و نو ته بیا فردر نور ډیټا کلیک کی. بیا وری په دې سنټنس کې دا خبره کوي چې کله ته ایگزیسټنټ ډیټا تاسو په کمیونټي کې کومه ده د پرایم لیټ سپوز د پرایمری هیلث کیر سیکنډري هیلث کیر ټرشري هیلث کیر نه تا ډیټا راواغستا نو ته په هغه ټایم کې دومره قابل شي وي چې ته بیا ډیسایډ کې چې آیا د ایگزیسټنټ ډیټا ما د لپاره کاپی ده کنه د کاپی لیټ سپوز کاغه ډیزیز هیل ایشو باره کې ستاسو د ایگزیسټنټ ډیټا کاپی نه و نو ته په فردر ډیټا بیا خپل کلیک کې دا هیل ایشوز باره کې. صحیح ده. نو دا موږ سره ډیټا کلیکشن راځو سټپ 3 ته. سټپ نمبر 3 پریزنټیشن اف فایندینګ. د دې سټپ نمبر 3 نه مخکې موږ سټډي کو ډیټا کلیکشن. په دې ډیټا کلیکشن سټیج کې چې د کمیونټي کم پرابلم موږ سره فایند اوټ شي کم هیل ایشوز موږ سره د کمیونټي فایند اوټ شي کم نیډز موږ سره د کمیونټي فایند اوټ شي نو په سټپ 3 کې پریزنټیشن اف فایندینګ کې به موږ کمیونټي ته هغه نیډز پریزنټ کوو چې تاسو په دې کمیونټي کې دا پرابلمز دي تاسو په دې کمیونټي کې دا هیل ایشوز دي تاسو د کمیونټي د ډیزیز شکار ده تاسو د کمیونټي د خلک د پاپولیشن د دې نیډز شکار دي. صحیح ده. نو پریزنټیشن اف فایندینګ داسې یو سټیج دی چې په دې کې موږ سره په ډیټا کلیکشن کې چې کم پرابلم موږ ته آیډنټیفای شي وي کم هیل ایشوز موږ سره راغلي وي کم نیډز موږ ته د کمیونټي فایند اوټ شي وي هغه به موږ په پریزنټیشن اف فایندینګ سټیج کې د کمیونټي ته خایو چې تاسو په دې کمیونټي کې دا پرابلم دي دا ډیزیز دي دا هیل ایشوز دي او د کمیونټي خلکو دا نیډز دي. نو ګوره د ډیفینیشن کړی دی anyone who has been involved in the planning and development of a program should be provided with regular update on the progress of the program. دی وی چې په دې نیډ اسسمنت پروګرام کې چې تاسو سره څومره خلک انوالو وي نو دې خلکو ته پتا سو د دې پروګرام د دې پروګرس باره کې اپډیټ ورکوي چې موږ په دې پروګرام کې دا هیلث ایشوز پوینټ اوټ کړو په دې کمیونټي کې موږ په دې کمیونټي کې دا ډیزیز پوینټ اوټ کړو زموږ پروګرام دې ځای ته ورسېدو نو دې پروګرام باره کې به تاسو اپډیټ ورکوي. بیا ورې د سنټنس مقصد دا دی چې دوی په دې کې دا خبره کوي چې په دې نیډ اسسمنت کې تاسو سره څومره خلک انوالو وي. صحیح ده. نو دې خلکو ته به تاسو د نیډ اسسمنت پروګرام باره کې اپډیټ ورکوي چې موږ دا هیلث ایشوز پوینټ اوټ کړو تاسو د کمیونټي دا مسلې دي تاسو په دې کمیونټي کې دا نیډز دي. صحیح ده. دویمه خبره دوی کوي this may include group who contribute information and advice to your project or organization. دی وی چې په دې کې موږ سره هغه خلک راځي هغه ګروپس راځي چې هغه تاسو د پروګرام تاسو د پروجیکټ ته ایډوایسز ورکړي وي رائے تاسو درکړي وي چې تاسو دا پروګرام داسې کول پکار دي تاسو ته پکار دي چې دا نیډ اسسمنت داسې وکړي تاسو ته مختلف قسم ایډوایسز درکړي وي یا تاسو رائے اخیستي وي. صحیح ده.
نور څه کېدای شي groups and individual who may play a key role in the success of the intervention. او په دې کې تاسو سره هغه خلک هم راځي چې هغه تاسو په دې پروګرام کې انټرونشن کړی وي ډایرکټلی تاسو سره انوالو وي او تاسو سره په دې نیډ اسسمنت پروګرام کې کار کړی وي نو هغوی ته هم تاسو د دې پروګرام باره کې ریګولر اپډیټس ورکوي هغه خلک چې هغوی تاسو په دې پروګرام کې کی رول ادا کوي هغوی ته په دې پروګرام ریګولر اپډیټس ورکوي صحیح ده تھرډ نمبر خبره کوي It is very important to involve the community in all phases of the program, including planning, development and implementation. دی وی چې دا ډیره اهمه ده چې تاسو دا ټوټل کمیونټي انوالو کړئ په دې نیډ اسسمنت پروګرام کې په پلانینګ سټیج کې تاسو کمیونټي انوالو کړئ په ډیولپمنٹ سټیج کې تاسو کمیونټي انوالو کړئ او په امپلیمنټیشن سټیج کې تاسو کمیونټي انوالو کړئ ولی to open up the process for wider scrutiny. نو ګوره wider scrutiny مطلب دی ایگزامینیشن ته وایډر سکروټنی ایگزام مطلب دی پروجیکشن ته د دې مطلب دی ایگزامین کول تاسو به په دې نیډ اسسمنت پروګرام کې د کمیونټي ځکه انوالو کوي دا ځکه ضروری ده چې د کمیونټي خلکو ته معلومه شي چې دا غوي ایگزامین وکي چې زمونږ په دې کمیونټي کې پرابلم څه دي زمونږ په دې کمیونټي کې هیل ایشوز څه دي زمونږ د کمیونټي د خلک د کم ډیزیز شکار دي زمونږ د کمیونټي خلک د کم نیډ سره کوشش کوي کم نیډز د هغوی دپاره ډېر ضروري دي صحیح ده نو په دې وجه موږ په کمیونټي و په ټول فیزز کې انوالو کوو په نیډ اسسمنټ کې ولې ټو اوپن اپ د پروسس فار وایډر سکروټنی چې کمیونټي ته پته ولګي چېرې زموږ دا کمیونټي د کم هیلث نیډ سره شکار ده زموږ په دې کمیونټي کې کم هیلث ایشوز دي زموږ کمیونټي کې نیډ څه دي زموږ کمیونټي کې ډیزیز څه دي صحیح ده لاست نمبر سټیپ دی The participation process will significantly enhance if the data is presented clearly. صحیح ده دی وی چې کم فایندینګ تاسو راشي کوم ډیټا تاسو راغلی دا او هغه ته کمیونټي ته کلیرلی پریزنټ کړل نو په دې وجه بستا په دې پروګرام کې د کمیونټي پارټیسیپیشن انهانس شي ستاسو پروګرام ته به نور خلک راځي دي کې خلک اسالي بیا ورې د سنټنس مقصد دا دی کته کمیونټي ته د پروګرام دا ډیټا د نیډ اسسمنت دا ډیټا کلیرلی پریزنټ کړه چې زموږ په دې کمیونټي کې دا پرابلم دي دا ډیزیز دي دا هیلث ایشوز دي نو ستاسو پروګرام کې به پارټیسیپیشن سی واشي نور خلک به ستاسو پروګرام جوائن کوي innovation likely to generate comment and analysis اور دې مطلب دا دی چې تاسو به نیو فیډبیک راځي to generate comment and analysis مقصد دا چې نیو فیډبیک پتا ته ملابيږي د کمیونټي نه د خلکو نه پتا ته نیو انالیسس ملابيږي خلک پتا ته نیو کمنټ پاس کوي صحیح ده دا غي د وجه بستا سټډي کې انهانسمنت راځي ستا ډیټا به نورم انهانس کیږي ستا فایندینګ باغ سره بهتر کیږي او ته د خلکو نه فیډبیک هم تاسو ملاويږي نو تاسو به پته لګي چې آیا زما دا پروګرام زما دا نیډ اسسمنت ټیک دی کنه دی سیدا لیکلی ټو جنریټ نیو کمنټ اند انالیسس تبا د خلکو نه نیو فیډبیک اخلي تاسو به د خلکو نه فیډبیک ملاويږي تاسو به د خلکو نه د پروګرام باره کې نیو کمنټس ملاويږي سیدا نو د پریزنټیشن او فایندینګ دا مقصد دی راځو نیکسٹ سلایډ ته Step number 4 determining priority. نو ګوره اوس په تاسو وایي چې determining priority څه مقصد دی نو لیټ سپوز تاسو نیډ اسسمنت کوئ او تاسو په یو کمیونټي کې هیل ایشوز معلوموي چې په دې کمیونټي کې موږ سره کوم هیل ایشوز دي نو په دې نیډ اسسمنت کې به تاسو سره په یو کمیونټي کې ا لارج نمبر اف هیلث ایشوز راشي نو په ډیټرماینینګ پریورټی سټیج کې به مونږه په دې الارج نمبر اف هیل ایشو کې یو داسې ایشو آئیډینټیفای کوو چې دا غینه کمیونټي ته تکلیف سیواوي چې دا غا ایشو نه کمیونټي سفر کېږي سیوا بیا ورې ډیټرماینینګ پریورټی مقصد دا دی چې کله مونږ په یو کمیونټي کې هیل ایشو آئیډینټیفای کوو نو په دې کمیونټي کې مونږ سره الارج نمبر اف هیل ایشوز آئیډینټیفای شي نو په ډیټرماینینګ پریورټی سټیج مقصد دا دی چې ټوټل ایشوز نه به مونږه یو ایشو داسې را مخامخ کوو یو ایشو ته په پریورټی ورکو چې دا غا ایشو نه کمیونټي ته پرابلم ډیر وي چې دا غا هیل ایشو نه کمیونټي سفر کېږي سیوا صحیح ده نو ګوره دې ډیفینیشن کړی دی Unfortunately, there are never enough resources to develop program to address all the issue identified. دوی وایي چې د بدقسمتۍ نه موږ سره په کمیونټي کې دومره ریسورسز نشته دی چې موږ دا ټوټل ایشوز سټډي کو ټوټل ایشوز ته پریورټي ورکو صحیح ده چې کوم موږ ته آئیډینټیفاید شوي دي بیا ورې په سنټنس کې دا خبره کوي چې موږ سره ریسورسز نشته دی چې موږ د ټوټل کمیونټي کې چې څومره ایشوز دي هغه ټول موږ سټډي کو هغه ته پریورټي ورکو
decision will be need to made to determine which issues are prioritized او موږ ته پکار دادی چې موږ فیصله والو چې په دې ټوټل ایشوز کې موږ کم یو ایشو ته پریورټي ورکو کوم ایشو سټډي کو. Prioritizing issue can sometimes mean undertaking another round of consultation with the community and key stakeholder. اوس پتا سوې چې کی سټیک هولډر څه ته ویل کیږي نو کی سټیک هولډر نه مقصد د یو کمیونټي جماعتونه دي. د کی سټیک هولډر نه مقصد په یو کمیونټي کې مدرسې دي. په کی سټیک هولډر کې موږ سره د یو کمیونټي یونیورسيټي نه د یو کمیونټي جماعتونه د یو کمیونټي مدرسې د یو کمیونټي سکولونه دا موږ سره په کمیونټي کې کی سټیک هولډر کې راځي. بیا ورې د کی سټیک هولډر څه مقصد دی د یو کمیونټي جماعتونه د یو کمیونټي حجري د یو کمیونټي مدرسې د یو کمیونټي سکولونه دا موږ سره په کی سټیک هولډر کې راځي. نو د دې سنټنس مقصد دا دی چې کله موږ یو ایشو ته پریورټي ورکو نو دې مقصد دا جوړیږي چې موږ په کمیونټي کې او د کمیونټي کی سټیک هولډر سره دوباره کنسلټیشن وکړو. کنسلټیشن مطلب دا غوي سره باتچیت وکړو دا غي سره بحث وکړو چې کوم ایشو ته موږ پریورټي ورکو. to ensure داغي مین وجه دا to ensure داغي مقصد دا دی the issue that is prioritized meet the need of the target group. د دې مقصد دا دی چې آیا دا کوم ایشو ته موږ پریورټي ورکو نو د ایشو د وجبه د دې کمیونټي د دې ټارګټ ګروپ دا نیډز پوره شي که پوره نشي د دوی دا مسله به حل شي که حل نشي. بیا وري to ensure د دې مقصد دا دی the issue that is prioritized meet the need of the target group. دا کوم ایشو ته د کوم ایشو ته چې موږ پریورټي ورکو دا کوم ایشو چې موږ سټډي کوو آیا د دې ایشو د وجبه د دې ټارګټ ګروپ د دې کمیونټي دا مسلې حل شي د دوی دا نیډز به پوره شي. نو د دې سنټنس مقصد دا دی. صحیح ده. لاس کې خبره کوي if you anticipate a number of different issue might be emerging from initial consultation process. تا ته وی چې آیا د initial consultation د وجې تا ته په یو کمیونټي کې نیو ایشوز emerging کیږي نیو ایشوز تاسو راځي different issues تا مخامخ راځي. صحیح ده. نو incorporating strategies تا ته وی چې ته یو داسې strategies اپناو کا to prioritize these issues during initial process would be recommended. نو تا ته پکار دی چې تا کم initial کنسلټیشن کړی وي په کمیونټي کې نو پاغي کې ته یو ایشو ریکمند کا پاغي کې ته یو ایشو راواله. بیا ورې د دې سنټنس مقصد دا دی کته ته په انیشل کنسلټیشن کې د کمیونټي سره ډیفرنٹ ایشوز مخامخ راځي. صحیح ده. نیو ایشوز مخامخ راځي نو ته پکار دی چې ته داسې سټریټیجیز اپناو کی. صحیح ده چې کوم ایشوز ته په انیشل پروسس کې راغلی وي په انیشل کنسلټیشن کې تاسو سره مخامخ راغلی وي کمیونټي کې نو دا غي نه یو ایشوز راواله هغه ته پریورټي ورکا. د دې سنټنس مقصد دا دی. صحیح ده. راځو نیکسٹ سلایډ ته سټپ نمبر 5 وایو. نیکسٹ سلایډ. په دې سلایډ کې سټپ نمبر 5 وایو لټریچر ریویو. د دې نه مخکې موږ په سټپ نمبر 4 کې ډیټرماینینګ پریورټي ویلا او په ډیټرماینینګ پریورټي کې موږ په کمیونټي کې په مختلف ایشو کې یو ایشو ته پریورټي ورکو. هغه هیل ایشو ته چې دا غینه کمیونټي سفر کیږي سیوا دا غ ایشو نه کمیونټي ته تکلیف سیوا وي. صحیح ده. په سټپ نمبر 5 کې به په هیل ایشو باندې لټریچر ریویو کو. نو ګوره لټریچر ریویو څه ته ویل کیږي. لټریچر ریویو ویل کیږي په یو هیل ایشو باندې already published material کتل. لیټ سپوز په انټرنیټ باندې آرټیکل کتل already published research paper کتل په یو هیل ایشو باندې پبلش بوکس کتل په یو ایشو باندې پبلش ناولز کتل دا موږ سره راځي په لټریچر ریویو کې. نو ګوره دوی ډیفینیشن کړی دی. The next step is to undertake a full literature review by searching the existing source of information such as published paper, evaluation and report and case study. دوی چې literature review موږ سره یو داسې سټیج دی چې په دې کې موږ په یو هیل ایشو باندې already published source of information study کوو چې په هغه کې موږ سره published papers راځي چې کوم پیپر already publish شوی وي evaluation report and case study. ایوالویشن ریپورت او کیس سټډي څه ویل کیږي یو ډیزیز یو هیلث ایشوز په ډیټیل کې سټډي کول دا غي کازز سټډي کول دا غي ریسک فیکټر سټډي کول دا غي پرایمری فیکټر سټډي کول دا غي سیکنډري فیکټر سټډي کول دا موږ سره راځي په ایوالویشن ریپورت او په کیس سټډي کې. صحیح ده. دوی بل خبره کوي ریویوینګ the existing literature will help you to determine. تاسو ته وی چې کله تاسو په یو هیل ایشو باندې لټریچر ریویو کوئ نو دا غینه به تاسو سره د دې خبرو پته لګي. پس نمبر خبره څه ده. فیکټر نون ټو کنټریبیوټ ټو د پرابلم اور ایشو.
کله چې تاسو په یو هیل ایشو یا په یو پرابلم باندې لټریچر ریویو وکړئ نو تاسو ته به معلوم شي چې د دې پرابلم یا د دې ایشو کنټریبیوټینګ فیکټر څه دي، آیا د دې کاز څه دی، دا ایشو دا پرابلم د څه د وجې راغلی، د دې خبرې به تاسو ته پته ولګي. صحیح ده. دویمې خبرې به تاسو ته څه پته لګي، the type of intervention that has already been tried, tested and their success rate. او د لټریچر ریویو نه به تاسو ته دا هم پته ولګي چې په دې پرابلم باندې د ایشو باندې کم انټرونشن ټرای شوي دي، کم انټرونشن په آلریډي ټیسټډ شوي دي او کم انټرونشن په هغې باندې کامیاب شوي دي. صحیح ده. د هغې د ختمېدو دپاره سکسس ریټ راغلی دی، کم انټرونشن موږ سره پازیټیو رزلټ راغلی، د دې به تاسو ته د لټریچر ریویو نه پته ولګي. This will help you to identify what has worked well and what hasn't. د لټریچر ریویو نه بل موږ ته دا هم پته ولګي چې په دې هیلث ایشو باندې کم یو څیز کار صحیح کړی دی، کم یو انټرونشن په کار کړی دی او کم په نه دی کړی. It will assist you to determine if your own intervention or program. صحیح ده. او د لټریچر ریویو نه به تاسو ته مدد وشي، دا به تاسو هیلپ وکړي چې تاسو په خپل انټرونشن او پروګرام ډیزاین کړئ. صحیح ده. It will assist you to determine if your own intervention and program. تاسو ته به دا لټریچر ریویو هیلپ وکړي چې تاسو خپل انټرونشن ډیزاین کړئ، خپل یو داسې پروګرام یا پلانینګ ډیزاین کړئ will be effective in addressing the identified issue. او تاسو غو پروګرام پلانینګ یا انټرونشن چې تاسو خپل کوم ډیزاین کړئ دا غي په ذریعہ به تاسو دا ایشو دا به افیکټیولی ایډریس کړئ، هغه به کمیونټي ته مخامخ راولي. صحیح ده. هغه به کمیونټي ته آیډنټیفای کړئ دا غي کازز، دا غي ریسپیکټر، دا غي کنټریبیوټینګ فیکټر، دا غي کوماربیک فیکټر. صحیح ده. دا غي ریسک فیکټر آلریډي به تاسو آیډنټیفای کړئ د څه په ذریعې سره، د لټریچر ریویو په وجه. صحیح ده. او د دې لټریچر په ریویو په وجه به تاسو خپل افیکټیو انټرونشن هم ډیزاین کړئ. د دې فایده دا ده. صحیح ده. نو لټریچر ریویو څه ته ویل کېږي، لټریچر ریویو موږ سره یو داسې سټیج دی چې په دې کې موږ په یو هیل ایشو په یو ډیزیز باندې آلریډي ایگزسټینګ مټیریلز ګورو، پبلش پیپر، ریسرچ پیپر، آرټیکل، بکس، ناول. صحیح ده. دې ته ویل کېږي لټریچر ریویو. راځو سټیپ نمبر 6 ته. نیکسٹ سلاید. سټیپ نمبر 6 ډسکرایب د ټارګټ ګروپ. نو اوس پتا سوای چې ډسکرایب د ټارګټ ګروپ څه ته ویل کېږي. نو لیټ سپوز موږ په یو کمیونټي کې نیډ اسسمنټ کوو د ډیزیزز د پاره، د هیل ایشوز د پاره. نو ډسکرایب د ټارګټ ګروپ کې موږ د خپل کمیونټي، د خپل ټارګټ کمیونټي د موږ ډسکرایب کوو. ډسکرایب کو به څنګه ډسکرایب کو به داسي چې موږ به اول ګورو چې په دې کمیونټي کې موږ سره د کم ایج سره خلک دي. صحیح ده. د دوی ایج څومره دي، اولډ ایج والا په دې کې موږ سره څومره دي، ینګ په دې کې موږ سره څومره دي، انفینټ په کې موږ سره څومره دي او نیونیټ په کې موږ سره څومره دي. د دې نه پس موږ ګورو د دې خپل کمیونټي ایجوکیشن لیول چې په دې کې موږ سره پرایمري ایجوکیشن څومره خلکو حاصل کړي دي، سیکنډري ایجوکیشن څومره خلکو حاصل کړي دي او یونیورسيټي لیول ایجوکیشن څومره خلکو حاصل کړي. د دې نه پس موږ د خپل کمیونټي جاب لیول ګورو، امپلایمنٹ لیول، آیا چې په دې کمیونټي کې موږ سره څومره خلک امپلای دي، څومره خلک ان امپلای دي. صحیح ده. څومره خلک الیټریټ دي. بیا موږ ګورو د دې کمیونټي کې موږ سره میریډ ان میریډ. صحیح ده. چې میریډ څومره دي، ان میریډ څومره دي، میل پکې موږ سره څومره دي او فیمیل پکې څومره دي. نو دې مطلب دی ډسکرایب د ټارګټ ګروپ. صحیح ده. نو راځو ډیفینیشن ته. As part of your need assessment, it is important to describe the target group for your intervention in more detail. دی وی چیرې په need assessment کې دا یو important خبره ده چې کله ته د خپل کمیونټي د لپاره انټرونشنز کې د هیلث ایشوز د لپاره سټیپس اخلي، نو دا غیر لپاره ضروری ده چې ته د خپل کمیونټي ډسکرایب کړي. په دې سنټنس کې دا خبره کوي ډسکرایب کو به څنګه. This should include demographic characteristics such as ages. دا describe کو به داسي چې په دې کې موږ سره demographic characteristics راځي چې باغې کې ages راځي. اول به د community ages ګورو، old age څومره دي، young څومره دي، adult څومره دي او neonate څومره دي. بیا به ګورو gender چې آیا په دې کې په target group کې موږ سره male څومره دي او female څومره دي. ethnic composition به ګورو. ethnic composition مطلب دا چې پښتانه پکې څومره دي، پنجابیان پکې څومره دي، سندین پکې څومره دي، کشمیریان پکې څومره دي. صحیح ده. identified disadvantage group appropriate. او تاسو په دې کې دا معلوموي هغه خلک هغه ګروپ چې هغه ډیسډوانټیج وي. ډیسډوانټیج مطلب دا چې دا غوینه نیډ اسسمنټ ته د دغوی د نیډ اسسمنټ د وجه هغه ته نقصان وي. داسې ګروپ داسې خلک په دې کمیونټي کې چې هغه دا نیډ اسسمنټ نه خوښي. صحیح ده. هغه
دا ریجیکټ کوي نو داسې قسمه ډیس ایډوانټیج که تاسو ته پکې مخکې راشي نو هغه هم تاسو آیډنټیفایډ کوئ صحیح ده and also such factor such as place of residence and education level او دا هم پکې آیډنټیفای کوي چې ریزیډنس د خلکو څه دی ستاسو په دې کمیونټي کې خلک په غرونو کې پاتې کیږي که خلک په بازارونو کې پاتې کیږي که خلک په جمپړو کې پاتې کیږي او که خلک په محلونو کې پاتې کیږي نو دا غوي ریزیډنس په تاسو آیډنټیفای کوي and education level آیا موږ سره څومره خلکو پرایمري ایجوکیشن کړی دی څومره سیکنډري ایجوکیشن کړی دی څومره ټرشري ایجوکیشن یونیورسيټي ایجوکیشن چا څومره خلکو حاصل کړی دی صحیح ده بیا اخره کې دی بل خبره کوي specifying this group in detail is also important so that the healthcare worker in other area can compare your group with their own population دوی په سنټنس کې دا خبره کوي چې خپل ټارګټ ګروپ ډیسکرایب کول خپل ټارګټ ګروپ سپیسیفای کول دا ډیر زیات امپورټنت دی په نیډ اسسمنټ کې دا غي مین وجه دا ځکه په نور پاپولیشن کې چې کوم هیلث کیر ورکرز دي چې هغوی د پاره اساني وشي چې دا غوي د خپل کمیونټي سادي کمیونټي سره کمپیر کوي په دې کې سیمیلریټیز هغوی د پاسانه پته لګي او ډیفرنسز پاسانه پته لګي بیا ورې په دې سنټنس کې دا خبره کوي چې خپل ګروپ ډیسکرایب کول خپل ګروپ سپیسیفای کول دا په نیډ اسسمنټ کې ډیره بهتره ده ډیر امپورټنت دي دا غي مین وجه دا په نور کمیونټي کې چې کم هیلث کیر ورکرز دي چې هغوی ته اساني وشي چې ستاسو کمیونټي سره او خپل کمیونټي سره سیمیلریټیز وګوري ډیفرنسز وګوري صحیح ده before they decide to duplicate aspect of your own intervention duplicate ویل کی کاپی کول ته د دې نمخ کی چې هغه ستا د انټرونشن چې تا کوم د خپل کمیونټي د پاره اغست وی تا کوم سټیپس اغست وی هغه ډوپلیکیټ کی هغه تا نه کاپی کی د خپل کمیونټي د پاره بیا ورې په دې هول سنټنس کې دا خبره کوي چې خپل ټارګټ ګروپ ډیسکرایب کول خپل ټارګټ ګروپ سپیسیفای کول دا ډیر زیات امپورټنت دي دا غي مین وجه دا چې په نورو کمیونټي کې کم هیلث کیر ورکرز دي هغوی ته اساني راشي هغوی ته په اسانه پته ولګي چې زمونږ په دې کمیونټي کې او په نورو کمیونټي کې سیمیلریټیز دي ډیفرنسز دي پرس که هغوی چې ته انټرونشن اخلي سره د انټرونشن نه نو چې هغوی ته اساني وي چې آیا موږ کم انټرونشن ډوپلیکیټ کو کاپی کو او کم انټرونشن د خپل کمیونټي ته نه دي ضروري کم انټرونشن موږ ته ضرورت نشته صحیح ده نو ډیسکرایب د ټارګټ ګروپ په نیډ اسسمنټ کې یو امپورټنت سټیپ دی راځو نیکسټ سلایډ ته